السلام علیکم ګران دوستانو، امید لرم ټول برته روغ جوړ او خوشاله یاستئ. دوستانو په نوې ویډیو کې وځ تاسو ته وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل د موبایل د لارې آنلاین پیسې وګټئ. نن مې درته ډېره یوه ښکلې او ښایسته ویډیو برابره کړې ده. امید لرم چې ستاسو به ډېره زیاته خوښه شي. په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته یو اپلیکیشن وښیم چې ډېر زبردست سافټویر دی او ډېر زیاتې پیسې ورکوي. دا څومره سایټونه او ویب سایټونه چې تاسو ګورئ او څومره پروګرامونه تاسو ګورئ، د دې ټولو نه دا اپلیکیشن ډېر زیاتې پیسې ورکوي. زه به هغه تاسو ته په عملي شکل باندې هم وښیم چې دغه په کوم طریقه باندې پیسې ورکوي. نو نن ویډیو ډېره زبردسته ده. امید لرم چې تر اخره پورې به راسره پاتې شئ او خوند به ترې واخلئ، پوره ګټه به ورنه اوچته کوي. د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې تاسو نه د همیشه په شان یو کوچنۍ غوندې هیله کوو که چېرته زمونږ د ویډیو ستاسو خوښېږي په ده باندې درسره لایک کوئ او زمونږ د یونس ټیک په نامه چینل کوم سبسکرایب کړی نه وي نو دا درسره سبسکرایب کړئ، بیا بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، هغې نه بیا آل ووهئ. راځو د خپل ویډیو په طرف باندې. ما په ډسکرپشن کې یو لینک ورکړی دی چې هغه لینک کله هم تاسو کلیک کړئ تاسو ته به دغه صفحه خلاصه شي. نو په اسانۍ سره به تاسو دې ته راشئ. دلته موږ اول راځو د پی آوټ ریټس ته. پی آوټ ریټس کې تاسو ګورئ چې دلته که چېرته تاسو یو شی شیر کړئ، یو لینک هم شیر کړه، نو په هغې کې که 10,000 ویوز باندې تاسو ته $160 درکوي چې دومره ډالر بل یو سایټ هم نه ورکوي، بل یو اپلیکیشن نه ورکوي. بل دلته دی که چېرته تاسو یو انډیوال یا یو فرینډ هغه هم ریفر کړه دې سایټ ته، مطلب هغه هم انوایټ کړه دې سایټ ته، تاسو ته 50% ارننګ درکوي چې دا هم بل یو اپلیکیشن دومره ارننګ تاسو ته نه درکوي. نو دا په مختلف قسمه پیسې تاسو درکوي چې دلته یو بل لاټري هم لګیږي په هفته کې یو ځل چې که هغه چېرته ستاسو نوم پکې راووته دې کې هفته کې د ډېر خلکو نومونه راوځي چې چاته $200 راوځي، چاته 50 راوځي، چاته 300 راوځي، چاته 500 او چاته $1000 راوځي. نو په هغې طریقه باندې تاسو ته که چېرته قسمت هم ښي نو لاټري کې هم در ډېرې زیاتې پیسې راتلی شي. راځو په د ویب سایټ کې موږ خپل یو اکاونټ جوړو. د اکاونټ د جوړېدو دپاره به تاسو راشئ، دغلته ساین اپ یې درته لیکلی دی، په ده ساین اپ باندې به کلیک وکئ. په ده باندې به ټول پوهېږئ چې دلته یوزر نیم لیکل کېږي، دلته ایمیل لیکل کېږي چې به کوم ایمیل تاسو جوړوئ او دلته مو پاسورډ او بیا دوباره دیز کې پاسورډ. زه درته دلته عملي م ښیم، زه خپل نیم ورکوم. ایمیل دیز کې پاسورډ ورکوم ورته. چار کلم دا ډک ایمیل هم ورکه، پاسورډ هم ورکه، ورته خپل یوزر نیم ورکه. هغه نو سوا په آی ایم ناٹ ریبورټ باندې کلیک وکئ، بیا به آی اګري ووهئ او ځان به رجسټر کئ. دلته موږ ته وایي دا نوم الریډي ټیکن شوی دی، نو موږ داسې کوو چې بیخي دا نوم ورته غټو. زمونږ اکاونټ کریټ شو. کله هم چې تاسو اکاونټ کریټ شو نو کوم ایمیل چې مو ورکړی دی هغه ایمیل به یو ځل بیا دلته ورکوي ورته او دلته به یې هماغه پاسورډ ورکوي. دا اوس چې موږ کوم یو جوړ کړو تاسو دلته لاګین هم شئ. نو دې سره زمونږ اکاونټ کریټ شو او موږ خپل د اکاونټ ته راننوتو. دې کې اوس پیسې په کوم طریقو باندې ګټل کېږي. ښه موږ اوس فی الحال نوی اکاونټ جوړ کړو نو زموږ ته 0 دي، دې کې هم زموږ پیسې 0 دي. تاسو کولی شئ چې د هر چا یو تصویر دی، د هر چا یو لینک راواخلئ او دې کې پیسټ کړئ. دلته مثال تاسو ته ښیم چې لکه زیات زموږ افغانستان کې ډېر څه چلیږي، افغانستان کرکټ ډېر چلیږي، افغانستان کرکټ. هغه لینک راواخلئ چې تاسو پوهېږئ چې هغه ډېر خلک ګوري. نو تاسو دلته وګورئ، موږ دغه لینک رالو، دلته کاپي لینک ادرس ورته وهو. نو دې ځنه هم دا کاپي واغسته او راځو دلته یې پیسټ کوو هماغه. نو دلته هم دا پیسټ کړه، بیا راځو دلته شارټن ورته وهو. نو دلته زمونږ
دا لینک مونږه شیر کړ. دا لینک تاسو اوس خپل ملګرو سره هم شیر کولی شئ. په واتس اپ کې شیر کوئ، په فیسبوک کې شیر کوئ، په وایبر کې شیر کوئ، یا هم د ساده میسج کې ورته لیږئ. خو باید دا لینک تاسو ملګري وګوري، دې ځای نه دا تاسو کاپي کولی شئ. او دا چې کله کاپي کړ نو بیا همدې طریقې تاسو دا پیسټ کولی شئ. واتس اپ کې، په فیسبوک کې او په نور ګروپونو کې تاسو دا شیر کولی شئ چې څومره یوز په ده باندې راځي نو د هغومره ډالر تاسو ته درکول کېږي. دا پیسې چې کله تاسو ته جمع شوې نو دې کې بیا دا ویتډرا راځي. نو ویتډرا کې تاسو دا پیسې په اسانۍ سره ویتډرا کولی شئ. که $15 هم جمع کړه هم هغه ویتډرا کولی شئ، $10 هم ویتډرا کولی شئ. مطلب یعنې په اسانۍ سره تاسو دا پیسې هر یو څیز ته لیږلی شئ. خپل موبایلو ته هم لیږلی شئ، پیپل ته، پاینر ته، هر یو اکاونټ ته یې لیږلی شئ. نو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. امید لرم چې تاسو په ډېر زیات خوښه شوي وي او پوره ګټه به هم ترې اخیستې وي. په بله ویډیو کې به انشاءالله زه تاسو ته د دې ویډیو دویمه برخه هم راوړم چې د دې سایټ نه نور په کوم لارو باندې پیسې ګټل کېږي. او زه به تاسو ته پروف هم وښیم. اوس خو ما دا اکاونټ نوی دی کې جوړ کړ چې دې کې زما پیسې جمع شوې او زه به بیا تاسو ته هغه لایو پروف هم وښیم چې هغه څنګه خپل بانک اکاونټ ته یا کوم بل اکاونټ ته څنګه لیږم. نور هم په الله باندې سپارم. په مخه مو ښه چارې.